سلامونه او احترامات می قبول کړی قدرمنو دوستانو، د خان کلیک په یو نوې او معلوماتي ویډیو کې تاسو ټولو ته هرکلی وایم. دوستانو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، د ښځو په باره کې د هر سړی مختلف سوچ وي. په تازه یوه شوې څېړنه کې د ښځو په باره کې شپږ داسې خبرې مخې ته راغلي دي چې باید په دې خبرو باندې هر سړی ځان خبر وساتي. هغه خبرې کمی دي په دې ویډیو کې تاسو سره شریکوم، خو د هر څه نه مخکې له تاسو نه یوه هیله لرم که زموږ چینل خان کلیک مو تر اوسه نوي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ همدا اوس یې سبسکرایب کړئ چې زموږ د هرې معلوماتي ویډیو راتلو سره تاسو ته خبر درکړل شي. اول، ځینې وخت که تاسو فکر کړی وي نو ښځې ډېرې زیاتې د چرمخکو یعنی چنچورکیو او داسې نورو حشراتو نه ډېرې زیاتې ویریږي، خو اکثره سړي دا فکر کوي چې ښځې په دې باندې ځان یو بل قسم ښیي او دا یو اوور ریئکټ ښیي چې ښځې دا هسې ناز او نخرې کوي. خو داسې خبره نه ده. د ښځې په خټه کې دا خبره شته چې هغه د دې سیزانو نه یریږي، بلکې دا ناز نخره نه کوي، ځکه چې د ښځو زړونه ډېر نری وي، نو د کمزوري زړه له وجې له دې سیزانو ډیر زیات یریږي. دویم، د ښځو فطرت داسې دی چې هغه هر خبره په زړه باندې اخلي، خو د ډیرو جذباتو له وجې هغه هر څه سره ډیره زر مینه هم پیدا کوي، او د دې نه علاوه هغه ډیر زر خفه کیږي هم او ډیره زر ژاړي هم. دریم، د ښځو ډیرې خبرې کول ډیر خوښ وي، یعنی هغوی ډیرې خبرې کوي. د هغوی دا ډیر خوښ وي چې د هغوی کوم ملګری یا هغې سره مینه کوونکې د هغې خبرې واوري او هغې سره اوږدې اوږدې خبرې وکړي او ډیرې قصې ورسره وکړي. څلورم، د هر چا دا خوښ وي چې بل انسان تعریف وکړي، خو د جنکو یعنی ښځو لپاره دا خبره بیا ډیره خاص وي. که تاسو د ښځو تعریف وکړئ نو هغوی ته احساس کیږي چې تاسو د هغوی خیال ساتئ او هغه ستاسو لپاره اهمیت لري، یعنی خپل ځان خاص ګڼي. پنځم، د جنکو میک اپ کول ډیر زیات خوښ وي، خو د هرې جنې میک اپ هم نه وي خوښ. څه جنکۍ ځان همداسې ساده ساتي او میک اپ نه کوي. شپږم، جنکۍ هیڅکله هم ځان د هلکانو نه یا د سړو نه کمزوری نه ګڼي. اگر که هر انسان هم مکمل نه دی، خو بیا هم جنکۍ وایي چې موږ په هر څه کې پوره یو او موږ د هیچا نه هم کم نه یو. نو دوستانو، دا وې هغه خبرې چې په یوه تازه څېړنه کې شوې وې او موږ تاسو سره شریکې کړې. مهرباني وکړئ له نورو همدغسې معلوماتي ویډیوګانو لپاره درسره زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ چې زموږ د هرې نوې راتلونکې ویډیو سره تاسو ته خبر درکړل شي. تر بلې ویډیو درنه اجازت غواړم. الله پامان.